پور په دغه لایق کې تاسو جنکی مشته وي جی نه غنه چې تاسو غسرتور چې دغه به ساتر کې او تاسو په ټیک ټاک باندې ځان تر ورول دغه تعداد سی وشو واست او چې کز جنې ځان سره چوته کما نو زما سوچ پدای چې یاره دا ز د 10 ټیک ټاکر نه بچ کم چا غډ ډیره به حیايي کې لری بهوده پنیشمنت ور کوي سزا ور کوي باغې کتا سو کتلی په ځانو بوواړو کای کې کتا سو کتلی ودا زه کولاو کدا سی نو وخت کې د احساس او د نن په منځ کې فلش زرال تکرار جی جی پدې کې سونه حقیقت ته او دغه تکرار چې دا د څه په وجه تاسو په پیسو باندې روان شي وي په مین لیډینګ رول باندې روان شي وي یا ستاسو کوم چینل سټارټ شو په غي باندې روان شي وي دا به وجه سره هغه احساس د ټیک ټاک په لایک باندې کینی او د ټیک ټاک په لایک کې چې سکیږي ټول دنیا خبر وي خطر پټ وي جی جی کله لري خلک هر پیر ادنان ته مین لیډینګ رول ملو شي وي جی جی احساس ته نه ملو شي وي دا به وجه سره وی زنانا عمر نخی او سړی چې دا تنخانه کوي هم 16 کا مطلب یو لس لک په ملاوي د میشت 20 لک 25 لک روپې ملاويږي بسم الله الرحمن الرحیم تاسو ګورئ عوامي پودکاسټ او زموږ عیش جن عوامي پودکاسټ کې موږ سړی محترم اساق خان جی موجود دي او سردا وی په پن باندې خبرې کوو واینز باندې او ټیک ټاک باندې اساق تا ته وایي نو تاسو کې هر غري کو بسم الله الرحمن الرحیم یو جان من یا سجر سے تاسو په دې پروګرام کې موږ مقرره کړو موږ هم دې جوګه وګورو اغاز د حساب چې ولا واینز نو منه په واینز باندې خبرو کو بیا وروسته چې نه په ټیک ټاک باندې خبرو کو ٹھیک دی واینز یو سټیج داسې راغی چې پی کے پلس سٹار پی کے پلس ول سٹار شو او موږ دغه تاسو کې چې التا د حساب کلیشز را ادنان سره کو نه حساب دا غړل چې دا غوډي خون ځان یو چینل یو پلیټ فارم په چې هغه خپل مرزه کار کوي یا سجر سب کول سوال مو کو اصل کې پی کے پلس واینز دا ډیر وخت نو په چون کې بده باندې به ما ټیک ټاک فنی ویډیو غان اپلوډ کولې او سٹارټینګ نو ما جوړ کړو او مطلب چون کې کار په نو چالو اکټیو نو بیا س ټایم دا سره لو چې زمونږ ادنان سے بہت انور ملګری لګ مصروفیات وجو ډیر مصروفیات وجو نو دا غي د وجنا د ټولو پر اساس فقہ رضا سره بس با ما او ته یاره که تاسو خوخی زه په تاسو یو بل چینل نو هغه کې باندې به ویډیوګان جوړو ځکه چې ملګری پښتانه عوام هغه مختنه کوي نو ځکه په فیکټی باندې ویډیو نه نو فیکې پلس باندې به ته ملاويږي نو په دغه حساب سره به ما دا چینل کولاو کوم ګو وګورو دا کله چې تاسو د چینل اغاز شوی د پی کے واینز هر پیر ادنان ته مین لیډینګ مون ملو شوی دی جی جی اساک ته نه ملو شوی دا غي وجه سی ا شجر سی بو وجه خو د سس نشتا مین پوینټ خبر دا و چې ادنان ممکن مطلب هغه سټرکچر او یو ګارد گیفټډ دی بل هغه رول امدا سی چې هغه خلکو خو خو ډیر عوام خدا ته پوس کې یا د وختنه لري دا ګیلل لري سب ټیم دی جی جی چې سات ار رول کړي هغه پلا رول کړي دا د زوی رول کړي دا تر رول کړي جی هغه سره ویریشن دی دا هغه ویریشن باوجود چې نو هغه ته التا مین لیډینګ رول نه دی ملو شو نو ما هو تاسو ته سجر صاحب چې دا خو د ډایرکټر و جو زموږ د عثمان ګل صاحب و جو بل لکادنا صاحب چې کوم هغه فا وخت کې مطلب زبرته م چې خلکو خو خو نو چې خلکو خو خو مونږ له مین رول ورکو ځکه چې هغه کې ټیلنټ و مونږ ته ټیلنټ کم یو په وخت کې نو هغه واجب باندې نو اوس او هغه وخت کې لیډم مطلب مین رول هم زمونږ نه چا مونږ کړي نو خو چون کې مونږ په خپل خو خو باندې مو کامران صاحب مونږ په خپل خو خو ادنان صاحب تول کړي مونږ عزت دي زمونږ سینیئر دي او باندې به رول کی بقیا چې کوم هغه د فلا رول نشو کولی هغه اکثر د مشرور رول به کوو او دومره به خطر کې سره نشو کولی عزیز یو فنی مینو نو په دې وجه باندې موږ زیات تر مین رول هغه لور کوي څه خلک دا پښتنه لري چې څه وخت کې د اسا کو د ادنان په منځ کې کلیش زرا تکرار جی جی په دې کې سونه حقیقت ته او دغه تکرار چې یو دا د څه په وجه تاسو په پیسو باندې روان شي وي په مین لیډینګ رول باندې روان شي وي یا ستاسو کوم چینل سټارټ شو په غي باندې روان شي وي دا هی وجه سره چا و تکرار سجر صاحب ګټا سو ګورې زمونږ د پښتو معاشره چې یو خبر وشي نو په هغه پسې شاته ډېر غټ پروپاګاندا کیږي یو غل راغلو دیو کور نه اغلا کړو
نو یا کور نه اغلا کړي و نو لکه مطلب کور ولا پر پاسې دلیو سینو وړي تختې دلیو نو اغا کور ولا وز د بل یو کس سره ناست ته خوغه کس ته دا پد نشته چې دا دغه کور ولا کس ته کوم کور نه چغلا شوی دا غل ورغلی نو هغه ته لکه ته خبرې چې ابل بیگا په دې پلان کې کور باندې غل ورغلی مسلمان ټول تړلې پوښوي او ډنډي وته نیولې او په لاره خډډ بډډ اړولې به وته گاډه را وسته پرې جون ټي وي ګان مړو وي سامان یې لوخ هم تی وړي دي نو هغه ته خدای دې په الوا مون کا دا کور مالک خو زایم دا ما زر دا خو ما صدا واقع شوی دا نو چې تاسو پس په خپل سترګو باندې په غوګونو باندې لکه تاسو په سترګو یو کار نه لیدل تاسو واه ولا مو ورکوي غل راغله او زه پیرا پاسې دلې ما به د ځکړي واپس تلې کته سپرو غوړې چې د بوزم کوړتا سامان نه دی سامان نه دی وړه زمونږ د مېن خبرې مطلب مې داو چې زمونږ د خلک سواوري نو به غله هوا ورکې چون کې هغه داس نه ودنان سه بو سوخت کې لګ مسو پښو ډیر زیات زموږ ملاقات په ملک کم کوس کېده فاغه وجبان دي دا سی پلیشز بالکل نشته نن زما روړ دی وسم دی بیا به می مخکم او د څه خبره نشته د پیکه واینز دا جی دا رس پر تر خبره وو جی جی ایساک په سو لا کتن خا بیا شاوشته ا سجر سیب کزه دا ته مست خبرو کوم نو من چره هم په دې سوچ باندې کار په سوشل میډیا نه د کړي چې مال باندې نو سور تر خار راځي سٹارټینګ نه چې موږ سٹارټ اگست ته موږ یو شو وکړو او ما تاسو ته یو انټرویو کې بلکې ویلو چې زه د کور نه اوس فورې چې شپږ میاشتې شوې واته میاشتې چې په ما فابندیانې چوتې شوې دي کینه دا اوس فورې په ما باندې فابندیانې چې ته ویډیوګانې نه کې خو چې پته وته لګې دا سپیلې پیدا نه نیږي نو ډیر اته ویل بس کوون وېستو سبو کو نو ما مین خبره مې دا چې زمونږ د تنخواهي حساب نشته که مال به چا سره راکړه راکړو کړه نه کړو پروا مې نه ساتلې کدا سي ادنا اسي اندازې ته پښتانه خو بده وا پښتنه لري کنه بلکې به دا غوي وی زنانا عمر نه خيو سړې سړې تنخواه کو په امسوله کا مطلب یو لسله کا ملي دي ان جنانا داسې فاده ځکه چې دا سوخ کې خلکو ویل چیر وی دوی ته د مېشتې 20 لک 25 لک روپۍ ملاويږي زموږ شهرګړ کې زموږ خوښه علاقو کې ټول خلک وایز چالو کړو بس چې چرته بدلی خټه وایز چې چرته بدلی ګټه وایز چې چرته بدلی شجر وایز چې چرته بدلی اغاز وایز په لګه دا غوا چې تل او جاو قرض پیسو یې ډیمانډ نه کړی جی خلک به قرضونه کړیو کیمرې اغستې وي نو چونکې دا خو ګران کار دی ځکه چې ته د خلکو په مخونو خندا راولې دا آسان کار نه دی یو مطلب عام لکه مطلب ستاسو د انټرویو یاد کوم په دې کې د فنی دغه سنشته دی دا یو سیریس ماحول دی دا چې کوم په سیریس ټاپک باندې ویډیو جوړه کو چې کوم اصلاحي ویډیو په هغه کې هغه ما آسان ده ما تر سي د ټولو نه ګران سي د بل سړی په مخ خندا د بل سړی په مخ مسکار او جی نو هغه ملګرو چې کوم دی هغه کې کار وکړو او چون کې ناکام شو صرف دا خبره اوریدلې و چې هر دوی له دومره دوه روپۍ راځي او بهرحال موږ لا اکثر خپل ملګرو یو یو کس لا چا ته 50000 چا ته 70000 چا ته 70000 داسې منت راغلي دا او دام پکې نه راغلي دي نه سیوا م راغلي دي دا منت منت خبره ده او نور داسې دا خو شو قیمت نشه شو روان شو روان دی ما هو تاسو ته مستو ویلې چې زمونږه صرف شو خبره ده هغه شو کو شو دیزی لرا وستي وستي د خلاصي لار نشته چې ګینه پرې دوی مونږه اوس نه پرې دي د څه وګور دا لا ګیلا ده حساب نه چې حساب مونږه یو رول کې دلې دي اته موږ خلک خاندولې دي جی جی اوس هم هغه حساب د ټیک ټاک په لایک باندې کېنی او د ټیک ټاک په لایک کې چې سکی دي جی ټول دنیا خبر یو خطر پټ میرا جی جی کله لري خبر جی کوم سوال مو کو سجر صاحب زه همیشه د پاره کتا سو ګورې زما په هر یو ایف کې په هر یو ایف کې زه انټرست یم په وجه دا چې تب ټیک ټاک ګورې زمونږ د بل ملګری با فیسبوک ګورې فیسبوک ګورې بل ملګری با یوټیوب ګورې بل ملګری با انستګرام ګورې سوپر پکې ټوئیټر ګوري زه هر یو پلیټ فارم سره کوشش زما دای چې زه هغه سره ریلیټډ اوسم او زه هغه لازمي هغه ته
انټر کېدل هغه ته ورتګ هغه نه راورتګ د ټولو ایپونو سره انصاف کې خپل معیار مطابق بالکل ټولو سره انصاف ساتو انصاف کو هر یو ته ورځو ټیک ټاک لایف زه بهشکه کوم زما مین مقصد دا دی لکه دیکھ خو سفر فلا خبر نشتا ار سڑے چو کار کئی سو کے دیو سوچ باندے کئی کہ منگ ٹک ٹاک لائف کو کہ منیر سے بھی کئی کہ بلے کئی بلے کئی نو منگ دا خپل معیار مطابق لائیو کو لگا زب دا تدا ہو اما چیزا استا سر لائف ناس تیما تدل تا کر زما پزے مولیانم انٹرویو آگستے شی تدل تا زما پزے دا علیمنم انٹرویو آگستے شی تا زما پزے با دی اجرانم آگستے شی ہر سڑے بتا تا انٹرویو ترازیو تا با دا ہر سڑی نا انٹرویو کے تا با دا ہر سڑی نا کوسچنی کے پا دا غی صاحب بانے کزل لائب کم زی پا خپل مایار بانے کم زی فنی لائب کم زی پا آغی صاحب بانے کم بل لکا مطلب چی کم زما سوچ تے کم زما مایار دے زد آغی صاحب سر لائب کو اگر پا دا غی لائب کتا سو جنے کے مشا کرے جی جی نگرنے چی تا سو غصر طوری چی دے غا بیسات رکی ہوتا تا سو پا غا ٹک ٹاک بین زن ترہ ورلی دا غی تعداد سی واشو بستا وزا جی بالکل کل سوال پا ٹک ٹاک بانے کما زن سر جنے راچو تکڑا کار غلط تے ٹک ندے ٹک ٹاک تا ورتا گا زی اما چی حاغا اساب سر بٹی کی زنے کتا سو گورے پا ٹک ٹاک بانے زیادتر اوڈے رو ملگرو اکثر دا اللہ نمولی کی ٹک تا کوئی کتا سو دو نکا سانو دا نم سر ڈیوٹ و نکو یا تا سو دا غا نکو لائک نکو آو لکا زب آغی کس سر ویا ما چی رازا ستا سا مخامخ کینا ما جیتا دا اللہ سا سوم را مینہ کی ٹک تا خو تا دا ویڈیو دا فارا دا سیز را چوا تا مطلب دا تبلیغ دا پارا سوم را کار کرے تا دا معاشرے دا پارا تا دا اللہ دا پارا سوم را کار کرے تا دا خوب مزید دا پارا آو صرف فیورز دا پارا آن یو نم دا سی ملگرشتا چاگا دا اللہ دا فارکار کی دا اللہ دا رسول دا فارکار کی پٹک ٹاک کی چیارے یو کس دا سیٹ تزی راش دا سیٹ پیو بورا دا آغا زمانم آغا یو خک کار کرے نو مین فارن خبرم دا دا چی کز جینے زان سراچوا تا کما نو زما سوچ پا دای چیارے دا زد دا سی ٹک ٹاکر نا بچ کم چاگا دیر بے حیائی کی لگا زد چی ما دا راچوا تا چیز کوشش کم جیز جینے تیم جو باٹا پس غلط تا بغلط ہوگا کہ دا زن را چوتا ہوں دا سی کس لے پلاس ورزی چاگا دیر بیہودا پنشمنٹ ورکی سزا ورکی پا آگے کتا سو کتلی پزانو بو آڑا ہوا کہ آگے کتا سو کتلی وی دا زیب کلاو کدا سی